اسلام آباد ته د امریکا د جمهور رئیس د امنیت د سلاکار جنرال مک ماستر د سفر په اړه د خبرو لپاره مو د امریکا غاک د ډیور رادیو خبريال نفیس ټکر صاحب ته بلنه ورکړې ده چې د اوس راسر په استودیو کې د ټکر صاحب پروګرام ته بخیر راغلی. پاکستان ته ترتاک مخ کې مک ماستر ویلی چې اسلام آباد د باید افغانستان سره د ترهګرۍ سره په مبارزه کې او د وسلوالو سره د مبارزه په چاره کې همکاري وکړي. فکر نه کوي چې مک ماستر پاکستان کې به پر حکومتي مقاماتو باندې فشارونه زیات کړي؟ تر اوسه چې کوم معلومات راغلي هغه کې خمدا خبره ده چې د پاکستانی چارواکو سره په هغه کې د پاکستان وزیر اعظم یا صدر اعظم پکې شامل دي، په هغه کې د پاکستان د صدر اعظم د امنیتی او خارجه چارو مشاور سرتاج عزیز دوی سره خبرې کړې دي، او په هغه کې دا خبره تر اوسه پورې راغلې ده چې ورته دا ویلي دي چې پاکستان به د افغانستان د ثبات او د افغانستان د استحکام په هڅه کې د پاکستان مرسته غوښتل شي، دغه کوم هڅه کیږي چې افغانستان پیاوړی شي، دغه هڅه کې د پاکستان مرسته وکړي. او د پاکستان دریز راغلی تر دې وخته پورې خو مک ماستر بیا څه ویلي دي هغوی ته، هغه خبرې د مک ماستر له خوا تر اوسه پورې نه دي راغلي. او پاکستان دا وایي چې دوی تیار دي چې د افغانستان د سولې لپاره رول ولوبوي، یو یې دوه خبره کړې. دویمه دا کړې ده چې پاکستان اوس هم په افغانستان کې د امنیت په اړه اندېښنې لري. مک ماستر له نواز شریف سره په لیدنې کې ویلي دي چې پاکستان دې باید له افغانستان سره همکاري زیاته کړي، او ویلي چې امریکا به هغه وخت له پاکستان سره خپلې اړیکې زیاتې کړي چې پاکستان په سیمه کې او په افغانستان کې د سولې او ثبات لپاره همکاري وکړي. تاسو څه فکر کوئ چې مک ماستر ته به د پاکستاني چارواکو پیغام څه وي؟ ما تاسو ته ویل چې هغوی خپل بیان ورکړی د پاکستان، او هغوی هم دغه وایي چې ګینې په پاکستان کې په افغانستان کې د امنیت وضع چې ده هغه په هغې باندې اندېښنې ښودلي. او د پاکستان دریس تل هم هغه یو شانتي وي، کله چې هم امریکا سوکال ته کې لاړ شي هغوی یو خو خپلې خبرې کوي، یو خو هغوی دا وایي چې یاره په افغانستان کې داسې ځایونه دي چې هلته کې ترهګر اوسیږي او هغه بیا په دوی باندې حملې کوي په پاکستان کې، دا خبره بیا خامخا کړې وي ډېر امکان دا دی. خو دې ځله داسې ښکاري چې مک ماستر چې کله د کابل نه چېته نه کابل کې چې کومې خبرې هغه کړې دي، نو زه او نور څېړونکي هم دا فکر کوي چې دا خبره بیا خامخا کړې وي ورته چې تاسو دا پټ ملي یا دا پراکسس چې کوم دي دا پرېږ دی، او د ډیپلوماسۍ د لارې په افغانستان کې یو مثبت نفوذ لپاره لارو لټوي. کراش یو بل مطلب ته پاکستانی رسنیو ویلي دي چې احسان الله احسان د جماعت الاحرار یو لوړ رتبه مقام او همدارنګه د پاکستانی طالبانو ویان حکومت ته ځان سپارلی ده. احسان الله احسان څوک دی که تاسو لږ معلومات راکړئ؟ او دویم دا چې دا خبر څومره مهم دی؟ احسان الله احسان د طالبانو ویاندو بیا د جماعت الاحرار ویان شو. دا سړی د تیرو شپږو کالو راسې چې کله هم په پاکستان کې د ترهګرۍ کومه حمله کیږي، نو د ده لخوا دغه بیان راځي چې دا حمله پخوا طالبان به یادول، اوس جماعت الاحرار یادې چې دا دوی کړې ده. دا سړی هم د پاکستان اوسیدونکی دی، د ده په حق لماندې مختلف خبرې کیږي، زیات امکان داری چې دی د قبایلي سیمو سره تعلق لري، خو دا هم چاته پوره پته نشته لري. او دی د خپل ځان طرف نه چې دی ایمیلونه هم اخبار والو ته کوي، دا میډیا کې چې کوم خلک دي هغوی ته ایمیلونه کوي، هغوی ته ټلیفونونه کوي، کله کله چې دوی دریس څوک ورنه کې نه هغوی یروي هم په ټلیفونونو باندې. نه دا کس د پنځو شپږو کالو راسې په میډیا کې ردو نوم را روان دی، او دا موږ اورو د هر ترهګر پیښې یا د هر ترهګرې حملې پړه د منلې ده چې دغه یا جماعت الاحرار کړې ده یا طالبانو کړې ده. نو فکر کوي چې دا کس د احسان الله احسان دی د مولانا فضل الرحمن د خبرو تر اغېز لاندې راغلی وي، ځکه چې مولانا فضل الرحمن څو ورځې وړاندې وویل چې په افغانستان کې جګړه روانه خو پاکستان کې روانه ده؟ زه امکان نه لرم کې دی شي دوی ولا دا نمبر کړی وي، ځکه چې موږ د هغه نه چې اوسه پورې عدالت ته مخامخ کړی شوی نه دی چې هغه څه وایي. د پاکستان د پوز دا دعوه ده چې هغه تسلیم شوی دی. د مولانا فضل الرحمن خبرې خو هغوی د پخوا راسې دا وایي چې په پاکستان کې د طالبان رواني نه کوي او سیاست کې د برخه واخلي، نو دا خبره اوس شوې ده. نه زه فکر نه کوم چې دومره زر به هغه یو تاثیر ولري او دومره زر به خلک رامات شي چې طالبان په سیاست کې برخه والي یا وسلي کې دي یا تسلیم شي. تر اوسه پورې دا سخکاري نه، او ډېر امکان داری چې دا احسان نیول شوی وي، خو د هغې نه وروسته بیا پوز دا بیان ورکړی وي چې د ځان تسلیم کړی دی. بالکل کرا شو یو بل مسلې ته، د مشال خان قضیې ته. مشال خان داسې ووژل شو لکه چې په کابل کې فرغونده ووژل شوه. سیمه کې سره روان دي خلک، ولې د قوانین په خپل لاس دوی جوړوي او بیا یې تطبیقوي په ځان باندې، او همدغه د خلکو دا کوم تورونه چې لګول کېږي په یو کس باندې بیا د هغې په اساس قتلونه کېږي،
اصلا حال سره تازه د مشال خان د قضیه په اړه جزئیات څه دي؟ زه به اول د قضیه په حق له تازه حال کتونکو ته وایم چې نن چې کوم معلومات راغلي اغا د پښتونخوا صوبې د پولیسو مشر صلاح الدین محسود اغه ویلی چې تر اوسه پورې دویش کسان نیولې دي. د دې سره دوه ملګری نور هم د مشال خان سره اغه کې یو خور بچ پاتې شوی د خو یو وهل شوی د اغه چې کوم وهل شوی کسته راغونم عبد الله دی. اغه نن عدالت ته تل د عدالت کې ویلی چې دی هم بی ګنا دی او مشال خان هم بی ګنا دی. عدالت کې اغه خپل بیان ورکړی، په بیان کې دا ویلی چې دوی د دغه عبد الولی خان یونیورسيټي چې کوم انتظامیه ده اداري کارونو کې چې څوک دی هغوی سره جګړه وه او هغوی په دغه تور ولګوه، نو ده خپل ځان هم بی ګنا ویل چې دی هم بی ګنا دی او مشال خان هم یاد کړی. نو دا پکې دوه غټې خبرې دي او را به شو خلکو ته څه لازم دي چې په دغه قضیو کې څه وکړي؟ را به شو دا چې خلک دې وخت کې پرون دغه کلی ثوابۍ زیاده کې دی، پرون هلته ښځې او نارینه ټول راوتو په سړکونو باندې د هغه په حق کې چغې وهلې، د حکومت نه د انصاف غوښتنه کوله او دې ته غوښتل چې دا خلک چې چا په ده باندې د دروغو تور لګولی د هغه خلک دې عدالتونو ته ور وړاندې شي او چې بیا څه سزا وي هغه سزا دې ورته ورکړل شي. نه دا یو شی د خو زه به دې کې یو خبر وکړم چې د پاکستان قانون چې د مذهبي سپکاوي چې کوم قانون دی هغه ډېر لانجمن قانون دی. په هغې باندې اوریدونکو کتونکو ته به پته هم وي چې په دې باندې پخوا د پنجاب ګورنر هغه په دې کې د بدلون خبره کوله، هغه بدلون هم دغه تندره وډلو ته قبول نه و، د بدلون خبره ورته هم د اصلاحاتو خبره ورته هم قبول نه وه او په هغه حساب باندې هغه پاکستان کې جنجالي موضوع ده. یو جنجالي موضوع ده، نه واکمن ګوندونه او نه مخالف ګوندونه زید اکثریت خبر کوم دي ته تیار نه دي نوم نشاغسته چې دی کې بدلون راولي. نو داسې فکر کوم چې دا مسله به همدغه شان تر روانه وي. امریکا غاک د ډیوه رادیو همکار نفیس ټکر صاحب کور مو ودان چې بخیر ډیر مننه. خیر اوسئ.